السلام علیکم. د کاریزات د علاقې خلکو دغه یو ځای دی په خانوزۍ کې وابسین هوټل ته مخامخ پر مین نیشنل هایوې سره ډېر پراخ ځای دی، شپږ کمرې پکښې دي. زموږ د یو ملګري دی دغه ځای پر کور او خاص کر پر دفتر بیا ډېر جوړ دی. نو دغه خلک دا ځای جوړ کړی دی، دا اوس د کرایې دپاره اویلیبل دی. نوی ځای دی، تر اوسه څوک نه دي بننوتلي. کمپلیټ فټینګان کې سوي دي، ښه برنډه لري، پراخه برنډه لري او کمرې ډېرې غټې دي، شپږ کمرې پکښې دي. باقاعده کچن پکښې دی، ښه پراخه حویلې ده. دغه کمرې دي، کمرې ته یې ګورئ. دغه ځای و اباسین هوټل ته مخامخ دغه یو مکان دی، یعنی پوره غټ کور دی. نو کم خلک مستقل ځای نیسي، یو خو دغه زموږ دلته کم مسافر حضرات راځي، یا خو نو د 2-3 میاشتو دپاره یې بیا برته ولاړ شي. چې کوم خلک مستقل دلې پاته دي، د هغو دپاره تر دغه ښه ځای به زما خیال نه وي، ډېر پراخ دی. دا کمرې موږ ګردې در ښکاره کړلې او باقاعده ښه ګیرچ لري، که موټر سړی کې دروي. نو دغه ځای دی، دغه زموږ د یو ملګري دی اباسین هوټل ته مخامخ مین نیشنل هایوې باندې. دغه بیټک هم لري، که یو څوک میلمه وي دغه دپاره هم دلته د میلمه ځای هم کې شته. د بیټک باقاعده خپل باتروم دی. یعنی بالکل ډېرو خلکو ما ته ویلي د ویډیو مقصد به دا و چې کوم خلکو دا خواهشمند ولې ما ته ډېرو خلکو ویلي چې باید زموږ یو ځای په کار دی، ښه ځای. نو تر دغه بالا ښه ځای زما په نظر کې دغو خلکو دپاره چې ښه د عزت ځای په کار وي، خاص کر دفتري حضرات، د هغو دپاره دا ځای پرفیکټ دی. بالکل تر دغه ښه ځای نشته. ډېره مننه. کچن هم پکښې دی، کچن به موږ در ښکاره کړو. شپږ کمرې دي، بیټک دی، کچن دی او دغه د باندې باتروم دی غالبا. دغه ګدام دغه دی، ګیرش میرش دی، که څوک موټر کې دروي. دغه کچن دی، کچن یې مو ګورئ، باقاعده کچن ترتیب شوی دی، د الله تعالی سهولت کې شته. نو دغه ځای دی، دغه موږ به پر دا ویډیو باندې بیا نمبر ورکړو چې هر څوک خواهشمند وي هغه د بیا له دغه د دا ځای چې د چا دی له هغه سره د بیا حل وکړي. ډېره مننه.